السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من زلباي ويسف سليخان أنا دوست كزمات كازيري ونانا لي أزمات خطك سنوفا عمر ولي أمير جان خيل أغي ودده سليخانا أو ما شاء الله دير ستر دير زبردست أو دير زيوت غارة تايدات سرش كم خلق رغلي دے وقت کی مجھے لائف لگی آئی دے منور میں اجرے نا گاڑی سے نا جب کہ وہ خبر ہے پہلے مینشن کا وہ نا سے دو اور چکم دے لگی دل شبے دے اور ڈرون ختم ہونے کی کوشش ہم شروع ہے ڈر زبردست ماشاء اللہ ضرور اسی جتو سے ٹولا آواز ہے گنج ختم دوری روانہ خلی ستر سدا بونے خبر سے ڈیرا سدا بونے ماشاء اللہ کام سے پوچھ بھی لڑے خبر ہم کڑا واجنا سے پورا خبر ہوئی سی بتا سے وہ دیوی پوچھ بھی خبر ہے غصہ ہے
Kamra. وعليكم السلام من ضرب يسنجي شيء كما خير بي وعليكم السلام دير زبردست دير زيوت خالق رغلي دير زيوت او غدر حيو من الشزازة
دې نه مخکې هغه کومه دغه ساينبورډونه چې کوم تاسو وینئ لکه مثال کوم خوشخطي شوي ده او کوم لیکوي شوي ده هغه تاسو وینئ د وایس آف سلیخانه په حسابت سره. اسماعیل لم ډېر زیات بیزي دی اوس په بغیر وڑی نہیں مٹھوئی دا وقتی کو میتو تے گلاو کا چیز ہے کہ اسے چدما چدما دے ٹولا ول نو چیز ہے کا پٹ پر پٹ تے گئے ہال تے گئے کو واری اجری کی نے لگے چھی دی اجری کی چھپنے سے غانش کو او پٹی کا ہائیڈی تو دا کفل چلا رہا ہے اسی جڑا شیرا اخری کی دیڈے تو تانو مامیر کا ہائی زندگی چاته به زویر کړی خبره ده کوم دا ډایلوګ دې ډیر مشهور شو خو یې زلمو یې د کیمرې په مخ کې وګا خبره ده کوم خبره ده کوم موږ یې کډیر وی چې هاي زندګي خو هغه سوري نه وی چې څنګه دی هاي زندګي څوم زری زری ما خرابې کړه کرکٹ بندے نا ہاں پھر ال چکم دے ڈیرو نہ بندے بھائی اونر کا ڈیرو پر پر کے تے کوما دے سپورٹ پر کھا تے دو گرا کنا ڈیرو نو گرا سگو سپوئی لگیا دا سوک سپوئی کی تو بدورے ما چکم دے کڑے شون کڑے بدورے ما بھائی سپوئی پر کھا تے دل میں کھا چھوالے ہو گئے یہی پر کھا تے سپورٹ اس سی او سات سی او سات سپورٹ نہ کی خبر اورا سی او سات سپورٹ نہ کی تے پنے سے خبر ہو گئے دو بڑے اپ واگے پر خبر نہ کما بیا خیر خو ماشاء اللہ جان چې اکثر یې موږ په کلی کې راځي هغه وی چې په یو ځای باندې جامه باندې نسی کوئی شي بل بل نسی لکه توا د دې ډلې ډالې جوړ شي کنه هغه دی واځي نشي ګونه یو ځای نه لګي خو دوه کله ګونه یو ځای کې راټول شو نو ځکه الحمدلله په دې شته ستر شه هغه باندې لګي او چې کله به بلاره باندې روان وینم به کبیل بل هغه روان وي اوس په سعودي را بل بل کسان روان وینم بے دم رستر نہ لگی ہاں تو رنگوں نے چکم سے بھی دی تو سبھی نے بوش بینو داغے بوش کم دے انشاءاللہ مجھے بہت شروع کرو کا سکھ پکے مجھے سارا ہیلپ کون ہوڑے ہو بالکل کول ہے شیک آپریشن تو ایمو خوریے دے او ان شاء الله دی پاره کې به تاسو زوست شو کوم دین او خاص ویډیو ریکارډینګ مې شروع کړل
او تاسو ټول به ډیره خوښ پښوي امید لرو خو خامخا به ګوره تاسو تبه کې اوس انګلیش کې ویا دا شهره موږ چې کومه ویډیو شروع کړی دا نو هغه تاسو به خامخا وګوره دا اوس به خلګو دا چې وای وري چې کوم دا بریټیش بون دي چې هغه چې کوم چې صحیح پوي چې کوم دي زه نا not about this the video we are recording the video take a lot of video my name is Laura Khan I'm videoing the live video dekhe galti cut kamalam na jama aage ke khud se dada ko ma khabar aa raha sahi sahi bhaiya chimi jaye ba video la rawana kidi da to se tulta host de jikala mujhe aga video upload ko to se khama khau gure Video and come and watch it. Come and watch it. Yeah. Esto como muy bien, claro, Corea. Gadi, no. ¿Ah? Gadi. Doy mo horebe. Special England rogale. O dire zoti chakare me devir ki khosi ei zabar na sama, bas no dire sara se chal ko. ¿Ah? امیون خان چې کوم دی نو ګوري مې سره خور کور نه نشي راوتل کدی چې د نږدو یې ګوري لګو ले मोटर मिलोर दे شرمی جمع دوسرے چل رہے ہیں پشتو کی ہوئی تو انگلش کی ہاں اسے چکن دے گا ہمارے ریکارڈنگ دے تو ٹول وڈیرا منانا چاہوں کا اسپیشل یہ ہوتے اور دو ویڈیو نور مرغر سر شیئر کے پیج میں وہ سب سے لکھانا پنوں میں چکن پیج رہا ہوتا سو خوم کو لائک کے اور یوٹیوب چینل ہے وہ سب سے لکھانا پنوں میں خوم کو سبسکرائب کے نور ویڈیو گونے مزید ویڈیو گونے بتا سٹینشن ابھی اس کو تو ڈیرا منانا اللہ پامان